او په شعر بزان پوي کوي چې زه سوویل غواړم. ناز لالا بيخي نمي شعر کړی او نمو ویډیو کې شرط ویلي دي شعرونه دي شي زیرس ارشاد ارشاد څه سات په سات کې دي مرغان ګوري په کې سړیا څه سات په سات کې دي مرغان ګوري په کې سړیا باور دی نشته دی په خپلې پنجری سړیا څه سات په سات ګوري څه سات په سات کې دي مرغان ګوري په کې سړیا باور دی نشته دی په خپلې پنجری سړیا او چې په کتو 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 می پر نظر وبشو ستا د تصویر نه جوړوم ځان ته چشمه سړیا چې په کتو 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 می پر نظر وبشو ستا د تصویر نه جوړوم ځان ته چشمه سړیا. ایو بل نوې غزل دی چې د ژوند د تیرېدو ضرورتونه څومره ډیر دي د ژوند د تیرېدو ضرورتونه څومره ډیر دي لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي د ژوند د تیرېدو ضرورتونه څومره ډیر دي لاسونه زما دوه دي او کارونه څومره ډیر دي او په ډیرو دلیلونو ورکولې شم ستړې په ډیرو دلیلونو ورکولو شم ستړې د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډیر دي په ډیرو دلیلونو ورکولو شم ستړې د خلکو په ذهنونو کې سوالونه څومره ډیر دي د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال. حاجی صاحب د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال په دې خار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډیر دي د عشق په بصیرت دي که د خپل وطن په حال په دې خار کې د زړونو تکلیفونه څومره ډیر دي او زما او ستا یوه نښه قلم یار صاحب د یو بل سره نشته زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته زما او ستا په کور کې زندګونه څومره ډیر دي زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته زما او ستا په کور کې زندګونه څومره ډیر دي. نادراله زما او ستا یوه نښه د یو بل سره نشته زما او ستا په کور کې زندګونه څومره ډیر دي او هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره. حاجي صاحب سپیشل تا ته ډالۍ هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره خبرې څومره کمې دي غوږونه څومره ډیر دي هر چا د خاموشۍ جامې اغوستې دي باکره خبرې څومره ډیرې دي غوږونه خبرې څومره کمې دي غوږونه څومره ډیر دي.